السلام عليكم. حقوقا تنكو مخکنی ویډیو کې ماته تاسو ته دا غوډلو د هارویستر د هارویستر ټول ماته تاسو ته غوډلو او تاسو ته چې په دې سکرین باندې کوم ځای ښکار دی ځای پورې ماته تاسو ته ویډیو جوړ کړی او په دې کې ایرر راتلو باخر کې ماته تاسو ته چې د هارویستر هغه انسټالیشن هغه کوو پیکیج انسټالیشن ماته تاسو ته کوو پایتان باندې چې هغه کمپایل او پایتن ایکسټینشن والا نو پای کې ایرر راتلو ایرر راتلو پای کې به دا شی ورته انسټال کوو د نو تاسو خیال کوئ چې دې کې دلته کې 3.43 دی کنه نو بیا دلته کې چې تاسو ګورئ په دې کې پای ډیپارټ چې کوم ورژن دی د پایتان هغه دی 2.7 نو ما تاسو ته ویو چې په نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې تاسو څنګه به لیټسټ ورژن هغه تاسو په کار دی لینکس کې د هغه انسټالیشن او سیټ اپ به کوئ نو هغه طریقه به تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم نو تاسو لیٹسٹ ورژن هغه تاسو انسٹالولی شئ په دې کار دی لینکس کې نو راځئ چې سٹارٹنگ واخلو نو زه به دیس چلو کما چې براوزر به کولاو کما دا ټول اول چې زه تاسو ته دغه کولاو کما دغه ما مخکې ویډیو کې تاسو ته د ښودلو چې هارویسټر هغه به څنګه د ګیټ هاب نه انسټالیشن د هغې کولی شئ شو اوس به زه تاسو ته دلته کې واخیم نو تاسو به دلته سمپل ولیکئ پایتان پایتان به تاسو دلته ولیکئ او ورسره به او آر جی ولیکئ اوکے پایتان او آر جی نو دا به هغه مین سایټ چې کوم دا دې راغی ویلکم ټو پایتان ډاټ او آر جی په دې باندې به تاسو کلیک کړئ بس منټ لږ سلو دی لږ ټایم واخلي خانو داسې دغه به درته راواوړي ویب سایټ به درته راواوړي او ویب سایټ کې به تاسو دا مینیو وینئ په دې کې به تاسو ډاونلوډس ته راشئ ډاونلوډس ته چې تاسو څنګه راشئ نو تاسو ته به دلته کې لیټسټ چې کوم ورژن دی هغه هغه به تاسو ته راواوړي نو په دې باندې به تاسو کلیک کړئ تاسو چې په دې څنګه کلیک کړئ نو تاسو ته به دلته کې سیو فایل هغه راشئ تاسو په دې سیو فایل باندې کلیک کړئ دا 18.2 MB فایل دی هغه به تاسو ته ډاونلوډ شي تاسو انټرنیټ کټیز وین دا په ساتي دا ډاونلوډ شي زما دا لک سلو دی نو لک ټیم اخلي اوکے ڈاؤنلوڈ کمپلیٹ شو زما سلاٹ شما واپس دا وز مینیمائز کما زما سرا شم ڈاؤنلوڈ تا ڈاؤنلوڈ تا جی زرا زم نو ز کمانڈ ہے باندې مرات لے شما او ز دی ز نمبر لے من ڈاؤنلوڈ باندې ما او پلیسز باندې پلیسز نو ڈاؤنلوڈ ترا لما او ز تا سودا پائلے نه دا ڈاؤنلوڈ شو دا ڈاؤنلوڈ شو دا زل دا ایکسٹریکٹ کما دلنے کے بے ایکسٹریکٹ کما دا ایکسٹریکٹ شو صحیح شو او وس په ټرمینل باندې به مونږ را شو دا خو ټول هارویسټر دی هغه نو زه اوس ما سی وی دی زه دا نن دلته کې خو وس به زه دلته ډاونلوډ ترا شم ډاونلوډ ترا را لمه او وس به زه ال اس و ما ال اس ما وله کوم چې ما ایکسټریکټ کړی دی هغه فایل ته زه دنه لاړ شم نو سی وی دی پایتان اوس بزر دلته الیس کما څنګه ما الیس ولو نو دلته کی تاسو فایل سین نه کنا نو زه دا پایتان دا انسټالول غواړم نو دا کمپیوټر پکې نه نو دا به تاسو دلته کی ډاٹ سلیش او دا کمپیوټر دا بولی کړئ پک کمپیوټر میول کو زبس انټر پرس کمن دا به انسټال شي در اول نو سې انسټالیشن دا کنفیګریشن د دې روان شو اوس پایتان 3.97 دا پایتان دا د دې کنفیګریشن دا سٹارټ دی اوس اوس ازور ور چې هغه چې مونږ یوز کوو نو بس صرف مونږ پایتان ولیکلو صحیح شو نور هغه ورژن 2.7 و هغه به ورسره مونږ لیکو
اوس دا چې انسټال شي نو دا چې لیکو نو دا به پایتان 3 ولیکو سیده دا چې کوم یوز کومه نو ما غوښتل چې هم بدوي نو دا چې چیکې نو دا به پایتان 3 دا به یوز کې او هغه به صرف پایتان اس دا و شو کنه نو اس دلته کې ما د اپشن راکو ایپی وان ټو ایپی وان ټو ریلیز کنه دا مو اپشن راکو د دې لپاره تاسو اپټمایزیشن د پر سټیبل اپټمایزیشن د پر تاسو دا رن کړئ دا کمانډ رن کړئ نو زه به دا کمانډ رن کوم اوکے اوس دا اپشن مو شو اوس بونګ یو بل اپشن او ود دی میک مطلب څه دی میک مطلب دا چې مونږه یی دا کمپایل کوو اوس دا چې کله کمپایل شي بیا ودا مونږه انسټال کوو بیا په چا میک انسټال وو نو بیا ودا پورا مونږ ته دا سیټ اپ انسټال شي به مونږ ته نو صحیح دا اوس لیکم میک اپ میک ما و لیکو او دا بس انټر بٹن پریس کما اوس به د دې کمپایلنګ هغه به سټارټ شي تاسو ګورئ چې کوم آپشن راځي هغې آخر سر کې ډاټ سی راځي دې مطلب دا موږ ته کمپایل کیږي دا اوس اوکے اوس دغه میک کمانډ پروسس ختم شو اوس به موږ داسې چلو کوم میک فایل به جوړ شوی اوس به دغه موږ انسټال کړو نو موږ به ولیکو میک سپیس انسټال اوس به انسټالیشن پروسس سٹارټ شو نو دا میک کمانډ موږ ستاسو لپاره وکړو دا موږ د کمپایلینګ لپاره او انسټالیشن لپاره دا کمانډ موږ یوز کوو اوس چې کومه دا چې دا انسټال شو کنه زه اوس پایتان ولیکم پایتان او 3 ولیکم او ماینس وی تاسو کتلی شئ دا د زما سیستم کې اوس پایتان 3.9.7 ورژن دا انسټال شو اوس زوړ ورژن څه کورم هغه په انسټالینګ
هغه د پر وزن مونږ یې بي دا دوه ورژن هغه انستال شو سکسس بول دا ویډیو ما تاسو ته خو دلای چې تاسو څنګه لیټیسټ ورژن د پایتون هغه په خپل کال لینکس کې تاسو څنګه د دې انسټالیشن کوئ نو دا تاسو په یوبنټو کې یا بل لینکس ډیسټریبیوشن سیستم کې هم داسې انسټالیشن تاسو کولای شئ نو فی الحال لپاره زه تاسو نه اجازه غواړم د نو ویډیو ته انتظار کوئ نو الله حافظ